Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum dostan nan bad ta Rashid Khan da baling pa hak la bandi so wa ma dostano nan chikama da Rashid Khan la para de rabat tarina aur azwa khup ya hum dostano da gasi der makh ke hum shwi di da Rashid Khan na chikam makh ke balaran tir shwi dostan to pachawne wala tir shwi ha koi sara da din makh ke hum shwi di chi pachalo ro ro no ki aw ya ya ranju na hum war kadi di khup ya hum Rashid Khan dostano bya da grizgil bandi lo gaade chi کله گرم شي نو بیا یو بالر هم نه پریږدي. دوستانو نن چې کومه لوبه وشوه د آی پی ایل کې په شپاړسمه لوبه وه د کنگز الیون پنجاب او د سن رایزرز حیدرآباد په مابین کې. دوستانو دغه لوبه خو کنگز الیون پنجاب په اسانۍ سره په 1200 رنزونو وګټله. خو دوستانو په نن لوبه کې راشد خان ډېر وټکېدو دوستانو او مجیب زدران و چې بیا مجیب زدران ښه لوبه وکړه دوستانو په 28 منډې په څلور اورونو کې ورکړې او کومه وکټې ترلاسه نه کړه خو بیا هم بالینګ یې ښه وکړو. دوستانو راشد خان د خپل کرکټ بدترین بالینګ ترسره کړ او د هندوستان د کرکټ نړۍ د کورنۍ کرکټ آی پی ایل شل اوریزه تجارتي سیالیو لسم پړاو په شپاړسمه لوبه کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړی راشد خان د خپل کرکټ بدترین سپیل ترسره کړ. دوستانو د یولسم پړاو آی پی ایل سیالیو کې شپاړسمه لوبه کې د سن رایز حیدرآباد او کنگز الیون پنجاب لوبډلې سره مخامخ شوې چې په کې پنجاب لوبډلې په لومړي توپوهنه کې د ویسټ انډیزي کرسټوفر هنري ګل او د سلیزي جوړولو سره حیدرآباد لوبډلې ته د یو سلو څلور نوي منډو هدف وټاکلو. دوستانو په سیالۍ کې راشد خان د ویسټ انډیزي کرس ګل خلاف د مسلسل شپږو شپږیزو سره مخامخ شو چې په خپلو څلور اورونو کې د یو لوبغاړو په سوځولو سره 55 منډې ورکړې. دوستانو راشد خان په خپل لومړني اور کې د کرسګیل له خوا د دوو شپږیزو درېیم اور کې د مسلسل څلورو شپږیزو سره مخامخ شو. دوستانو په دې سیالۍ کې ویسټ انډیز کرسګیل د خپل آی پی ایل کرکټ سیالیو د روان کیریئر 15 سلیزه جوړه کړه. دوستانو کرسګیل په درې شپېتو بالونو 104 منډې جوړې کړې چې په کې یولس شپږیزې شامل وې. د افغان لوبغاړو راشد خان خلاف یې شپږ شپږیزې ترسره کړې. دوستان د افغانستان د کرکټ ملي او نړیوال کرکټ مشهور بالر راشد خان چې په دې وروستیو کې پیاوړو توپچو وهونکو ته سر خوږی جوړ شوی په دې سیالۍ کې د کرسګیل خلاف بې وسه پاتې شو او د نوموړي د بریدګرۍ توپوهنې مخه یې ونه شو نیولی. دوستانو راشد خان په خپلې دې توپ اچونې سره د خپل کرکټ بدترینه لوبه ترسره کړه چې له دې وړاندې یې دومره زیاتې منډې نوې ورکړې. خو دوستانو بیا هم دغه لوبه ده او په آی پی ایل کې دېنه زیاتې منډې ورکړل شوې په څلورو اورونو کې. دوستانو بیا هم راشد خان د سایلو وړ دی چې داسې ښه بالینګ یې ترسره نه کړو خو بیا هم دوستانو د بالینګ صفتونه ډېر وشول لکه څرنګه چې موږ لوبه کتله کمنټران د دوه او د مجیب بالونه بال چې کله اچولو دوستانو توپ چې کله اچولو نو په هغه وخت کې کیمره چې زوم کو په زومینګ کې د دوی دواړو بالینګ ډېر یې نړیوالو ته وښودل چې دا ډېر ښه بالینګ کولی شي. نو بیا هم دوستانو د راشد خان ته د زړه صبر او د راشد خان مینوالو ته هم د زړه صبر. دا په کرکټ کې راځي او دې نه زیاتې لوبې ورکړل شوې په څلورو اورونو کې. خو بیا هم راشد خان ښه لوبه وکړله او بیا د کرسګیل غوندې دغسې لوبغاړی چې کله په میدان کې وي او ګرم شي نو بیا کرسګیل داسې یو بالر هم نه دی معاف کړی. نو دوستانو دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې. که خوښه شوې وي نو مهرباني وکړئ زموږ دا چینل د سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان.